عليكم ورحمة الله وبركاته دیم تاسو کور بشاهد شپات رالو ډیر یو د خلګانو زیاتې چې چکر دې په چکر وترالو په لار باندې دا وکه میلا ویډیو د مو سره واغست دا په سعودي عرب کې ډیر کم میلا دی دلته میلا او دا خلګان تاسو شریکو چرته زیمو ډیر خسته جنې راځي زموږ موبایل کیمرہ دا ڈی ایس ایل آر لم پیسے ڈکی کلی دا خیر سے انشاءاللہ را روانہ دا ہاں بیا بے پاگی بانی بانی دا بی خطاب دیر شی پاس اندہ ٹاور پہ لگی دل مال ناشتا دا گڑان دی مرگری دا شپا پا سر کی میلاوی گی 1300 1400 1500 ریال دا یو قیمت آو شاہ محمود خان کی اور روان کا دا خیر سا دا بولو آل تخپل جیتا آوال تا بیلالو دا غیب زنگ لے ویڈیو بوڑی گی پتے گی نسلا
بعد موږ ته به شاد وګانې مخکې ډېر زیات اوس نشته چې څه وجه به وي خلک اوس په نظر باندې راځي ډېر زیات دي باكستان تكلم عيد مبارك باكستان باكستان مية مية تكلم عربي عمران خان عمران خان مية مية عمران خان شعب باكستان كل عام انت طيب ان شاء الله من العايدين من البايزين من باكستان ان شاء الله وكل سنة وانتم بخير شعب باكستان كله ان شاء الله شكرا حبيبي شكرا حبيبي يعطيك العافية السلام عليكم ورحمة الله عيد مبارك باكستان كل عام وانتم بخير ومن العايدين من الفايزين باكستان دولة مية مية ما شاء الله تبارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا حبيبي وش هو ريكارد شو ده شايد ده قطع وقطع روان ده سلام عليكم بسو خي بوخ بانده شباط رازي شباط رازي او ده شايد روان ده بوخ بانده شباط رازي خان او دا ولدي فيديو كومه